بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ سره ریویو کې چې کوم دی زمونږ سره کمپیر کمانډز دی چې د دې فترو باندې یو دوه د مایکروسافټ ورډ ډاکومنټس مونږ د یو بل سره څه شو کولی کمپیر کولی شو. نو فرسٹ اف آل یو ډاکومنټس دی هغې کې مونږ دلته لیکل کوو چې ایکول ټو آر اے انډیرنډ shift 9 shift 0 press enter. clear شو. دا زموږ سره یو ډاکومنټ دی. صحیح شوه. دا یو ډاکومنټ دی. نو لیټ سپوز دې له مونږه نیمز ورکو په یو نیم سي سیو کو کنټرول اس کلیک کو دی فایل ته مونږ سور کو چې مونږ ته یادي اے بی سی نیم چې کوم دی دا ورکو. کلیر شو. اے بی سی نیم ور بیا د هغې نه بعد زه رالمه او ټریک چینج مې اپلای کو او په هغې کې چې کوم دی دلته مونږ څه وکړه ډیلیشن هم وکړو. لیټ سپوز دا ایریا ما څه کړه ده ډیلیټ کړه او دلته چې کوم دی مونږه رالیو انزرشن هم وکړو. کلیر شو. سم پکې ایډ کړه. لیټ سپوز داسې ایډیټینګ هم وکړو. کلیر شو. داسې ایډیشن وغیره چې کوم دی تاسو څه کو وکړو. ځای په ځای باندې چې کوم دی داسې دلته مونږه داسې ایډیشن وکړو. ASDF لیټ سپوز. کلیر شو. نو داسې مونږه انزرشن وغیره هم منګو او بیا فیل ته لاړم دې له مې لیټ سپوز بل نوم ورکړو. یو اے بی سی شو او بل چې کوم دی زموږ سره لیټ سپوز اے بی او وی نیم سره ما څه کوم دا ایډ کو. کلیر. بیا ما څه وکړو دا ما د دې نه څه کو کلوز کو. صحیح شوه. او بیا ته واپس رالم او دلته مې مایکروسافټ ورډ چې کوم دی ما څه کو آن کو. اوس د هغې سره مونږه واپس چې کوم دی ځو او کمپیر ریویو کې بیا مونږه څه ته لاړ شو کمپیر او کمباین سیم ټو سیم دی. کلیر شو. نو اوس په دې کلیک کو نو فرسٹ اف آل د دوو ډاکومنټس مونږ کمپیریزن کوو. یو اے بی سی دی او بل چې کوم دی زموږ سره د اے بی وی نیم سره ما څه کړی دی دا سیم کړی دی سیو کړی دی. اوس سیم ټو سیم ډاکومنټس دی مونږ وکړو په دې کې څه چینجز شوي نو هغه مونږ سره څه کمپیر کړه هغه مونږ ته څه شو کړه. نو د هغې نه بعد اوکې او بیا یس نو د یس سره به ټوټلي تا ته اوریجنل هم شو شي او د هغې کمپیریزن به تا ته شو کړي چې دا پکې زموږ سره ایډیټینګ شوی دی دا پکې زموږ سره ډیلیشن شوی دی. کلیر شوه. نو داسې کمپیریزنس چې کوم دی د خپل ډاکومنټس بیا د پریویس ډاکومنټس سره څه شي کولی شي. نو دې لپاره مونږه کمپیریزن یا چې کوم دی مونږه کمباین کولی شو دغه چې د هغې نه بعد بیا مونږه واپس دا کلوز کو. صحیح شوه. او دام کلوز کو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دام کلوز کو. کلیر شو. اوریجنل به هم درته شو کېږي او کنټرول ډبلیو سره چې کوم دی کرنټ ډاکومنټس هم مونږه څه کو کلوز کو. کلیر شوه. نو دا زموږ سره هغه مونږه څه کو کلوز کو. بیا واپس چې کوم دی راغلی کمپیر او کمپیر کې کمباین کې هم چې کوم دی دلته بس تاسو سره موجود دي. یو زموږ سره اے بی سی شو بل زموږ سره څه شی شو اے بی وی او بیا څه ولګي اوکې نو اټومیټیکلی ستا سره کمباین کې دواړه او کم چینجز چې شوي هغه به تا ته څه شي هایلایټ شي په سکرین باندې. نو دې لپاره مونږ دا یوز کولی شو. کلیر شوه. شو ډاکومنټس. کلیر شوه. بیا شو اوریجنل. کلیر شوه. اوریجنل فارمیټس ته شو کوي. بیا چې کوم دی شو ریوایزډ فارمیټ چې کوم ډیلیشن پکې شوی دی. کلیر شوه. نو مختلف کمانډس دی پکې شو بوث دواړه چې کوم دی شو کوم ریوایز اینډ اوریجنل چې کوم دی دواړه زموږ سره څه شو کوم. نو دواړه به تا ته بیا څه کې شو کړي. د دې لپاره مونږ دا یوز کولی شو. هغې نه بعد بیا مونږه زو واپس او دا کلوز کوو او بیا یو نیو ډاکومنټس کلاو کنټرول ان سره
او بیا په ریویو کې کلیک لګو. ریویو کې زموږ سره پروټیکټ ډاکومنٹ کلیر شو چې پروټیکټ ډاکومنټس مین مطلب دا دی چې د دې په ترو باندې ته خپل د مایکروسافټ ورډ ډاکومنټس کې سکیور کړي چې بیا هغه څوک پکې چینجز نه کوي یا ټریک چینج وغیره څوک تاله نه چینج کوي یا نور داسې کمانډز دي په دې مینو کې چې هغې ته د دې په ترو باندې څه ورکړي پاسورډ ورکړي. نو فرسٹ آف آل په پروټیکټ ډاکومنټس لیټ سپوز دی کې موږ لیکل وکړو ایکول ټو RAN دی رینډ او بیا شفټ 9 شفټ 0 پریس انټر کلیر. بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زه رالم دلته ما پروټیکټ ډاکومنټ په دې مې کلیک ولګوم. د هغې نه بعد دلته الاو کلیر شو. فرسٹ آف آل الاو اونلی د ټایپ آف ایډیټنګ آن د ډاکومنټس کلیر شو. نو چینج ریډ اونلی صرف ریډ کوي دی کس خو چینجز دی پکې نشي کولی. نو دې ته یو پاسورډ ورکړي کلیر شو. نو بیا به راشي سټارټ یې سټارټ کلیر شو. په دې به کلیک کې انفورسینګ پروټیکشنز هغې له به سیم ټو سیم پاسورډ ورکړي سپوز WW او بیا چې کوم دی د ټیپ په ترو باندې WW او بیا څه ولګي اوکې. د اوکې نه بعد اوس دلته ریډ کولی شي خو چینجز پکې نشي کولی نه ډیلیشن کولی شي نه انسرشن کولی شي. هلته څه وایي چې the modification is not allowed because the section is locked کلیر شو. چې کله ته څه بټن پریس کړي نو اټومیټیکلي دلته راشي. نو ستا ډاکومنټ بیا څه شو پروټیکټ شو. په دې کې څوک چینجز نشي کولی وي چې څه ډیټا وي نو هغه به پکې زموږ سره څه موجود وي. د هغې نه بعد بیا سټاف پروټیکشن کلیر شو. بیا ته وځي نو واپس WW او د هغې نه بعد چې کوم دی بیا اوکې. نو اوس پکې چینجز هر څه چې کوم دی څه شي کولی شي. هغې نه بعد بیا زموږ سره بل کمانډس پکې زموږ سره ټریک چینج کلیر شوه چې صرف ټریک چینج ته موږ پاسورډ ورکولی شو. خو چېرته ټریک چینج څوک الاو کړي یا داسې ووایي چې ټریک چینج دې لګولی او بیا پکې څوک چینجز نه کوي لکه بل ورځ چې تاسو ته ما کړی نو د هغې لپاره پاسورډ ورکولی شي. ګوره سټارټ او بیا زموږ سره WW کلیر شو. بیا د هغې نه بعد ټیب او بیا دلته WW کلیر شو. بیا څه ولګو اوکې. نو چې کله اوکې ولګو نو په دې باندې کلیک کړو چینج د پاسورډ ورکړی شوی دی. ګورئ لیکل به کېږي خو دلته چې راشو نو زموږ سره ټریک چینج زموږ سره څه کوي کار نه کوي کلیر شو. کار نه کوي که نه خو ته ګورې مکمل شي کوم دی زموږ سره سره هایډ خو چېرته پاسورډ دې ته لرې کړي صحیح ده او بیا WW ورکړي او بیا څه ولګي اوکې. نو د اوکې سره به بیا تا ټریک چینج چې کوم دی څه کړي کار شروع کړي کلیر شو. اوس وګوره ټریک چینج ستا سره سره هایلایټ دی. نو دې لپاره موږ ټریک چینج ته پاسورډ ورکولی شو. مین مطلب د ټریک چینج دا دی چې د دې په ترو باندې څوک چینجز کوي او هغه چینجز په ډاکومنټ کې تا ته څه کېږي هایلایټ کېږي کلیر شوه. کم ډیلیشن کې کم انزرشن کې په ډاکومنټ کې نو د هغې په ترو به بیا تا ته پته لګي لکه هسې نوټس وغیره کې چینجز کوي چې ما کم چینجز کړي دي نو هغه چینجز به ټوټلي د دې په ترو باندې ته بیا څه شي کولی چیک کولی شي. نو دې لپاره موږ دا یوز کولی شو. هغې نه بعد بیا زموږ سره کمنټ نو کمنټس مطلب څه دی چې کله موږ په دې کلیک کوو او کمنټس په ترو باندې لکه نور ډاکومنټس کې به ته چینجز نشي کولی خو که چېرته ستا پرسنل ملګري په کمنټس کې ورته څه خبره لیکي په فایل کې نور به چینجز نشي کولی. ته وایي چې دا کولاو کړي او بیا د دې نه ورته پته ولګي چې او دې راته څه ټاسک وله کړی دی یا ته دې پاسورډ سره چې زه پکې بیا کار کوم او نور څوک چې کوم دی ایکسیس نه کړي. نو دغسې نه سلیکټ شو کمنټس او بیا یس او د هغې نه بعد چې کوم دی FF او بیا دلته موږ پاسورډ څه ورکړو FF او بیا د هغې نه بعد اوکې. د اوکې نه بعد ګوره اوس چینجز کوه نه کېږي کلیر شوه. دلته راځي چې د موډیفیکیشن از ناٹ الاؤډ بیکاز د سیکشن از لاکډ کلیر. نو دا فارمز چې کوم دی تا ته به راځي خو که ته چېرته دلته یو ورډ سلیکټ کړې لیټ سپوز انزرټ سلیکټ کړې د دې نه که نه چې زما ملګری راځي او زه ورته په کمنټس کې پاسورډ ورکولی شم. نو د کمنټس په ترو به بیا ته لیکل شي کولی چې مای کلیر شوه پاسورډ دا لیټ سپوز ولیکي که ما پاسورډ چې کوم دی FF لیټ سپوز نو هلته هغه ته به بیا پته لګي
کلیر شو چې پاسورډ زموږ سره څه دی اف اف دی صحیح شوه نو دې لپاره چې کوم دی مونږه دا کمنټس چې کوم دی څه کوو یوز کولی شو صحیح شوه نو اوس وګوره په کمنټس کې چې تاسو لیکل کړي دي هغه تاته په سکرین باندې چې کوم دی څه شو راغله چې زموږ پاسورډ دا دی وی یوزر څه وکړي چې دلته فایل کولاو کې او دلته څه ورکړي اف اف او بیا اوکې نو بیا به کې انزرشن ډیلیشن ټوټل کولی شي په فایل کې صحیح دی چینجز وغیره چې کوم دی بیا څه شي کولی هغه په دې کې راوستلی شي د هغې نه بعد بیا زموږ سره لاړ شو پیلنګ ان فارمز پیلنګ ان فارمز مطلب څه شی دی چې زیات تر کمانډ چې کوم دی د مایکروسافټ ورډ هغه به کرنټلی ډاکومنټ کې د دې کمانډ سره څه کوي کار پرېږدي چې دې ته پاسورډ ورکړو اوس وګوره اکثر تاسو ته په نظر راځي کار کوي خو که چېرته دې ته موږ پاسورډ ورکړو نو مختلف کمانډ چې کوم دی WWE لیټ سپوز موږ سره پاسورډ به سیم ورکوئ بیا WWE او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته رالو او بیا څه ولګو اوکې نو ګوره کمنټس وغیره چې کوم دی زموږ سره څه کړو کار پرېښود دغه شانتې ټریک چینج کار پرېښود بیا ریفرنس کې مختلف مینوز ته وګوره انزرټ کیټیشن شو کیپشن شو ای نوټ شو فوټ نوټ شو کلیر شو نو مختلف کمانډ چې کوم دی په مینو کې به ستا سره څه شي هغه به لاک شي نو هغه به ستا سره بیا کار نه کوي صحیح شوه نو د هغې لپاره مونږ دغه کمانډ چې کوم دی څه کوو یوز کولی شو چې ته وې لکه زیات چینجز پکې څوک نه شي کولی داسې کمانډز دي چې د هغه نه چینجز کېږي صرف هغه چې کوم دی ته لاک کړي نو د هغې په ترو باندې بیا ته څه شي ته پاسورډ ورکولی شي دیس نه فیلنګ ان فارم کلیر شوه نو هغې ته مونږ بیا پاسورډ ورکولی شو نو بیا دا زموږ سره ریویو مینو چې کوم دی زموږ سره اینډ ته ورسېده کلیر شوه نو انشاءالله نیکسټ مینو به بیا د پیر د ورځو نه سټارټ